دغه پنځه شیان د جنسي اړیکې مخکې له خپلې میرمنې سره په هیڅ صورت باید هیر نه کړئ. سلام، ستړی مشئ، زموږ شبنم ګل چینل ته په خیر راغلی. که غواړئ پوه شئ ویډیو تر اخره وګورئ. د دې پنځه خبرو په عملي کولو سره د خپلې میرمنې سره د ژوند تر ټولو غوره جنسي اړیکه تجربه کړئ. لومړی، د پوهانو په وینا جنسي اړیکې نورمال وخت د وو څخه تر دیارلسو دقیقو دی، البته دا موده بدون له مینې محبت څخه ده. د اړیکې اوږدوالی یې په خوند، تجربه او ښکلو یادونو کې ډیر تاثیر لري. له همدې کبله هڅه وکړئ اړیکه مو څومره چې کولی شئ اوږده کړئ. دویم، حمام واخلئ یا وکړئ. مخکې له دې چې اړیکه ونیسئ یو حمام وکړئ تر څو مو په بدن کې هیڅ بهرنی بوی پاتې نه شي. دریم، لږ خو باکیفیته اړیکه ونیسئ، مطلب په اونۍ کې یې دوه ځله ټینګه کړئ، خو یو ساعته داسې اړیکه چې مخکې له اړیکې ځان ښه ورته تیار کړئ. میرمن مو تیاره وي، بهترین ځای مو ورته ټاکلی وي، بیړه مو نه وي، او داسې اړیکه ونیسئ چې ټول عمر مو په ښکلو یادونو کې خپل ځای ونیسي. څلورم، د مینې په وخت کې د یو بل بدن ښه لمس کړئ. د ښځینه او بدن حساس دی، او په عادي لمس پکې د اکسیسون هورمون لوړیږي او د دې شهوت کچه ورسره لوړیږي. پنځم، د کوروالي په اړیکه کې داسې یو موقعیت او شکل وټاکئ چې یو بل ته مو بدن ټول سره جوخت شوی وي، تر څو مو په اړیکه کې مینه او عاطفه هم موجوده او زیاته شي.